سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت زه سنا صفایم. د هلمند ګرشک ولسوالۍ کې افغان ځواکونه له یوې دولتي ودانۍ د ځانمرګو او وسلوالو پر ایستلو لګیا دي. د سوریې 15 کلنې کورنۍ جګړې 2500 کسان وژلي. موږ درې هغه ماشومان اورو چې جنګ ځپلي دي. او د دې اونۍ ساسو غږ پروګرام کې افغان کډوال ولې خپل هیواد ته نشي ستنېدلی؟ جوړ په خیر خبرونه کې ډېر مطالب درته لرونو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د افغانستان هلمند کې د افغان پوځ یو لوړ پوړی قمندان وایي دغلته تر هغه یوه ورځ وروسته لا هم جګړه روانه ده چې اورپکي یوې دولتي ودانۍ ته ننوتل. دی وایي اته اورپکي او څلور افغان سرتیري وژل شوي دي. اورپکو کې ډېری ځانمرګي وو. چهارشنبه ګرشک ولسوالۍ کې یوې دولتي ودانۍ ته ننوتل. ګرشک په دې مهم ده چې مرکز لشکرګاه ته نږدې دی. یو افغان سرتیري پر جګړې وویل زه 15 کسان هلته تللی دي د قمانداني په بغل کې دوه کسان د قمانداني په خوله کې چې 15 نفره سول اوس په دغه تعمیر کې لګیا وي چې د ضربتي پرسونل او د وردو د پولیسو د کتای خاص له اروپایي ټولنې سره د ترکیې مرکچي والکانبوس کاروایي له برسل سره یې په شوي تړون کې د هغو کډوالو ستنېدل نشته چې له وړاندې یونان ته رسېدلي دي. څو ورځې مخکې ترکیه او اروپایي ټولنه د کډوالو پر سر یوه تړون ته ورسېده. یونان کې زرګونه کډوال شته چې ګڼ یې افغانان هم دي. زموږ همکار فیروز رحیمي ورسره اتنس کې غږېدلی دی. اوس د اتن د پیروس د مهاجرینو او کډوالو کمپ کې خو دلته یې داسې زره کسه افغانان هم دلته یې دی خو نشي کولی چې مخته ځي لکه چې د ټول سرحدانو بند دي. زما سره همدا اوس د ډېر خطرناک نه لارې دلته راغلی منهاج دی چې ولې دلته راغلی و څه وخت دلته راغلی و مونږ نو دلته چې مونږ افغانان ټول راغلي و ټول کډوال دي ځکه ټول د مجبورۍ لخر خاطر راغلي دي ټول داسې مجبوره دي چې راغلي دي داسې نه دي چې بېغمه دي افغانستان راغلي دي مونږ نو چې ترکیې نه تللو مونږ ځان په مرګ باندې شمورلی وو چې مونږ بس مړ کېږو مونږ چې کښتۍ کې سبی وخت وو چې کښتۍ وه کښتۍ کې ممکن د آبادي کښتۍ وه او مونږ ویلې چې نور مړه یو مونږ د حرکاتو کو درې ساعته مونږ په اوبو کې وو او د ترکیې اوبو نه چې راواوښتلو بس د یونان اوبه وې چې د یونان کښتۍ راغلې بیا مونږ یځنه جیپ ولو بیا مونږ یوړلو کم ته د غټې کښتۍ یو ساعت د غټو کښتۍ لاره پاتې وه درې ساعته مونږ د آبادي کښتۍ کې راغلو مونږ درې ساعته په اوبو کې راغلي وو یاره موږ بالا مار غواړو دلې نه افغانستان ته ځو نه موږ مجبور یو خو څه شي کوي همدا اوس وایي خو سرحد بند دي او تاته وایي چې په دې کښتیانو باندې خو ځي په ترکیه باندې او افغانستان ته ځي څه شي کولی افغانستان ته مې لاړ شو یا افغانستان ته خو موږ نه ځو نو که مو په دې اړه نور معلومات پکار وي نو زموږ ویب پاڼې ته لاړ شئ بی بی سی پښتو ټکی کام یې پته ده او سم یو څو نور لنډ تازه خبرونه د جرمني فدرالي جنايي پولیس وایي داسې اسناد لري چې د اسلامي دولت نومې ډلې غړو شخصي معلومات پکې لیکل شوي دي دوی وایي باور کوي ریښتینی وي دا خبر داسې مهال کوي چې دلته بریتانیا کې د سکای نیوز چینل رپورټ ورکړ چې د ترکیې او سوریې پر پوله یې د داعش 22000 اسناد موندلي دي چې د دې ډلې د جنګیالیو پیژندګلوي او آن د هغو کسانو نومونه پکې دي چې دوی یې دې ډلې ته جذب کړي یوې ښځې له ترکیې فرانسې ته سفر کاوه او یوه څلور کلنه ماشومه یې لاسي بکس کې وه ماشومه هغه وخت خلکو وموندله چې د مسافرو له پښو سره دا ایښی بکس وخورید باور دی د میرمن هڅه کوله دا ماشومه له هیفي په فرزندۍ واخلي خو سم اسناد یې نه درلودل ماشومه اوس له چارواکو سره ده د سویلي افریقا یوه میرمن په 1990 کال کې د یوې درې ورځنۍ ماشومې په تښتولو اوس تورنه شوې ده پولیسو په دې تور پورې کړی چې د کیپ ټاون له یوه روغتونه یې په درواغو هغه وخت ویلي وو چې ګواکې دا د ماشومې مور ده دا یو 50 کلنه میرمن تیر کال هغه وخت ونیول شوه چې په ځایي ښوونځي کې د ماشومې ته ورته بله نجلۍ ولیدل شوه او د ډي این اې معایناتو ثابته کړه چې سره خویندې دي میانمار کې بیا دیموکراسۍ لپاره ملي لیګ ولسمشرۍ ته خپل کاندیدان اعلان کړي دي دا له هغه څلور میاشتې وروسته کېږي چې ټاکنې وګټلې
یو یې سن کیاو نومیږي. د ګوند مشر یانګ سونګ سوچی نږدې ملګری دی، بل یې د دغه هیواد د لګکي چن توکمه کس دی. د میانمار پارلمان خپله میرمن سوچی له ولسمشرۍ منه کوي، دریم کاندید به پاوز نوموي. او سنگاپور یو ځل بیا د نړۍ یو تر ټولو ګران ښار بلل شوی دی. د اکانومست مجلې د 133 ښارونو په لیست کې دوی په سر کې ذکر اوسي چې وایي دغلته د تعلیم لګښت ډېر، کرایې زیاتې او د موټرو بیې لوړې دي. ورپسې زیوریخ او هانګ کانګ، لندن شپږم او نیویارک اووم نمبر شوي دي. سوریه کې د ولسمشر بشار اسد پر ضد د پاڅونونو له پیل 15 کاله وشول. له هغه وروسته چې څه وشول، تر اوسه یې 2500 خلک وژلي دي. ډېری ځپل شوي ماشومان دي. ګمان کېږي شاوخوا 5.5 میلیونه یې بشري مرستو ته اړ دي. 2.8 میلیونه یې ښوونځیو ته نه ځي. دا د هغو ماشومانو کیسه ده چې له جګړې تښتېدلي دي. د مصطفی د زده کړې وخت دی او دی هم په بیړه دی. په دغه لنډمهالي وړتون کې ټولو ماشومانو یا پلار او یا هم مور له لاسه ورکړي. د مصطفی مور او پلار دواړه په یو برید کې وژل شول او دای سخت ټپي شو. تر یو کال په روغتون کې و. د درغېدو مزل د ډاکټرانو او نورو ناروغانو لپاره له الهام ډک. مصطفی لا هم د ورانه د هډ عملیات ته اړتیا لري. د مرمۍ یو ټوټه په مغزو لګېدلې وه. خدای چې غواړي ډاکټر شي هوډمن دی چې عملیات به یې سم پر مخ ولاړ شي. مصطفی پرېښودم چې د یوه کورګي په جوړولو کې ورسره مرسته وکړم. ومې په کور مو څه ډول وه؟ وایي ډېر لوی کور مو وه. کوم ځای کې وه؟ د سوریا. انفجر راته ویل چې له مور او پلار سره ډېر مینه لري. انا بحبت ماما ول بابا نه لایونه یسرخیبچی حتى تحت مصحه نیای وای. کله کله مور او پلار په سجاړي هم خو ډېر ځل بیا زما وښ کې وچوي او راته وای چې هغوی په جنت کې دي. اسرائیل ختیز خار ډیر ایزو ورنا له جګړې تښتیدلې. هغه سیمه له تیر یو کال راهیسې د داعش جنگیالیو تر ولکې لاندې ده. دې راته وویل چې د ناکرارۍ، لوږې او بندیز له لاسه یې سیمه پرې ایښې وه. هره ورځ به ډزې وي. دا وایي دلته خوشحاله یم. لږ تر لږه د ډزو غږونه خو نه اورم، خو د ساتیرۍ لپاره ډېر توکي نه لري. اسرا سره د خوړو مرسته شوې او هیله لري چې تر راتلونکي کاله به ښوونځي ته تګ هم پیل کړي. د دوی نسل د بېکوره خلکو په نوم یادیږي. د ډېرو نورو کوچنیانو په څیر روا هم تر ډېره له ښوونځي بې برخې وه. په 2014 کال کې په دمشق کې له کیمیاوي بریده وروسته یې له کورنۍ سره یو ځای سوریه پرېښوده. اوس په لبنان کې اوسي، لیک لوست زده کوي او غواړي ښوونکي شي. و مې پوښتله چې کله سترګې پټې کړي او د سوریې په اړه فکر وکړي څه ویني. وایي جګړه او ډېره مرګ ژوبله. له ښوونځي وروسته روا بېرته خپل کم ته وځي چې اوس یې کور دی. دا وایي د دې ځای خټې نه دي خوښې او دا چې پاک اوسېدل ورته ګرانه ده. د هېواد یې واټن یوازې 2 ساعته دی. خو کله مو چې خپل ټول عمر هېواد کې جګړه لیدلې وي، نو د ځان او کورنۍ خوندیتوب مو درته هر څه ښکاري. راځي یو څو نور لنډ خبرونه وګورو. وختانو سنگار ته چینایي نجونې اوس د تشناب له کاغذه کار اخلي. د ویښتو د ګلګوتې کولو یا تونی کولو لپاره د تشناب له کاغذه کار اخیستل اوس دود شوي او لګښت یې هم دومره نه دی. د مداګاسکر په سمندر غاړه کې د نهنګ څو میاشتې پخواني انځورونه اوس ښودل شوي دي. د نهنګانو دغه ډول معمولا له 100 تر 200 مترو اوږد وي او د رارکویل له ذاته دي. په برازیل کې میندو ښودلې چې څه ډول له مایکروسفالي سره مقابله کوي چې له کبله یې بزرګونو ماشومان له کمزورو مغزو سره زیږیږي. د دغو پیښو نږدې 80% د برازیل په غریبو سیمو کې ثبت شوي.
د کرکټ نړیوالو شل اووریز سیالوي کې د بی ګروپ څلورمه لوبه زموږ له خبرونې لګوروسه د افغانستان او هانګ کانګ ترمنځ هانګ کانګ پکې پچا ګټلې او خپل به منډي کوي هم دې ګروپ کې نن سکاتلان خپل دویمه لوبه له زیمبابوې څخه په یو لس منډو وبایلله زیمبابوې خپل لومړنۍ دواړه لوبې ګټلې دي د افغانستان لپاره د هانګ کانګ لوبه خورا مهمه ده افغانستان دی ورستوي کې هانګ کانګ مات کړ خو تیر کال یې د نړیوالو اتلولیو د غوروي لوبه کې تری بایللې وه کپتان اصغر ستانکزي د بی بی سي پښتو تلویزیون نړۍ دا وخت ته لوبې وړاندې وویل او هانګ کانګ واقعا ښه ټیم ده هغوی هم ډېر محنت او ډېر زیار باسلی ده دلته ټول ټیمونه چې راغلي دي داسې ورلډ کپ ته کوالیفای شوي نو دا ښه ټیمونه چې راغلي دي هانګ کانګ چې دا مونږ دا اوس په اسیا کپ کوالیفای کې مونږ نه میچ ویلې ډېر ښه شکست هم ورکړ کوشش به هم دای چې هانګ کانګ ته مونږ ډېر مضبوط ورسو ډېر په کلکه توګه ورسو ځکه چې هانګ کانګ یو ښه ټیم ده لکه سره مونږ چې په خیال هم کړی په کوالیفاینګ راؤنډ کې مونږ نه هانګ کانګ په آخري واورو کې مونږ نوي رنده چیس کړو چې مونږ بهترین بادران لکه شاپور زدران والی پاتې وو د دوره زدران والی پاتې وو نبی ساحل چې په واورو کې مونږ نوي رنده پوره کړې مونږ د افغانستان بهترین بادران وو هانګ کانګ دا رقم یو ښه ټیم هم ده مونږ هانګ کانګ د پوره پلان سبا ان شاء الله کوو هر حالت چې دا بقاعده دا ورکړل شوي چې ویډیوګانې ګوره د خپل د ایچ پی پی یو ویډیو راځي هر یو لوبغاړي یو ویډیوګانې هر یو لوبغاړي هغه ویډیوګانې مې چې پلان یې کړی مثال خبره زه بیټسمین یم دا پلان یې بالر سي بالي کې دي دا چې مضبوط ده د بولینګ زیات ورشن ده موږ هغه ټول شیان ګورو په ما پلان سره موږ مشته زو اوس هم د لوب او سپورت یو څو لاند خبرونه د اروپا د اتلانو لیگ سیالوي کې بیګا پر سن ژرمان چلسی 2-1 مات کړه او د دوو لوبو دغه لړۍ یې 2-2 وګټله پر سن ژرمان لپاره لومړی ګول په 14مه دقه کې ایډریان رابیو وکړ وروسته بیا دویمه نیمه کې زلاتان ابراموویچ دویم ګول وکړ او لوبه یې وګټله پر سن ژرمان اوس د اروپا اتلانو لیگ کې منځلوب ته ووت نن شپه بیا د اروپا لیگ سیالۍ دي د انګلستان پریمیر لیگ لوبډلې مانچستر یونایټډ او لیورپول د شپاړسو غوره لوبډلو پړاو کې سره لوبېږي دواړه اوس مهال د پریمیر لیگ جدول کې د سر په 5 لوبډلو کې نشته او د اروپا لیگ اتلولۍ ګټل ورته ډېر ارزښت لري د لیورپول روزونکي یورګن کلاپ د نن لوبه د ټولو لوبو مور بللې بلکې توتنهام جرمني ته ځي او بورسیا ډورټموند سره لوبېږي او د تنس د سړو اول نمبر لوبغاړی نوواک جاکوویچ وایي هیله من دی چې ماریا شاراپووا به د ناقانونه درملو د کارونې له امله تر بندیز وروسته بیرته پیاوړې راستنه شي شاراپووا د جنورۍ په میاشت کې د ناقانونه ملیدونیم درملو په کارولو له لوبې بنده شوې ده د نایکي او تاګیور په څیر لویو شرکتونو له دې روسۍ لوبغاړي خپل مالی ملاتړ اخیستی دی اټکلونه ښیي چې ښایي د ټولو چارو شاراپووا ته شاوخوا 100 میلیونه ډالر توان وړمي او راځي په تلو تلو کې د امریکا او تای یاله تلاشو دا ویډیو وګورئ خبره دا ده چې یو سپی څلور ورځې ورکوه د اوتای ایالت یوه کنګلي سیمه کې ولیدل شوه وروسته بیا د بیړني خدماتو یوه ډله پرې برابره شوه او سپی له کنګلینو اوبه وژغورله سپی اوس ګرمه او روغه ده نو زړه مه خفه کوئ نو د بی بی سی نړۍ دا وخت کورې خبری مطالعه مو هم دومره و بل برخه مو د ستاسو غږ ده چې ورته رستنیږو له لږې دمې وروسته نو راسره اوسئ نړۍ دا وخت ښه راغلاست اوس هم د ستاسو غږ خبرونې وردی نن پر دې غږیږو چې افغان کډوال ولې بیرته خپل هیواد ته نشي ستنېدلی بریتانیا وایي د افغانستان ډېرې سیمې امن دي نو له ناامنو سیمو دي هغو ته ستانه شي نو له تاسو اورو چې داسې څه دي چې وطن ته خلک له ستنېدو منع کوي ایمال پسرلی هم په سټوډیو کې دی همدا موضوع باندې او په ټولنیزو رسنیو یې ستاسو پیغامونه څېړل دي نو پر هغو به راته نور معلومات راکړي خو مخکې له دې چې ستاسو ټلیفونونه او سکایپ راواخلو ورځو افغانستان ته یو څو لنډ ویډیوي پیغامونه ګورو چې خلک څه وایي عبدالله ازام یم د کابل یو تن اوسیدونکی زما په آن باندې عمده لاملونه یې دا دي چې
دلته د ځوانانو ژوند تضمین نه دی. هغه ځوانان چې دلته کومه سرمایه او پانګه یې درلودل، هغه یې کپټه یې درلود، یا یې نقدي پیسې درلود، هغه یې مصرف کړل، بل اخره اروپا ته ورسېدل، هغه سخت لارې یې طی کړلې. هغه د خپل ټول سرمایه د قاچاغبر په واکه ورکړې وه، کچا پیسې درلودلې، پیسې ورکړې وې، چا د خپل جایدادونه خرڅ کړي دي، ځمکې خرڅ کړي، کورونه خرڅ کړي. کورمو ودان چې پیغامونه مورا لیږلي وو، اروپا ته د کډوالو د تګ بهیر تیر کال پیل شو. تر اوسه تر 1 میلیون ډېر کسان د مدیترانې له لارې وختلي. ډېری یې لویدیځو اروپا ته اوږده سفرونه کړي دي. ناروې ته ورته نورو هیوادونو کې هم ډېرو ژوند غوره کړی دی. همدغلته به سپوږمۍ جبرخیل سره وغږېږو. سپوږمۍ جانې، تاسې افغان کډوالو سره کار کوئ په ناروې کې، ولې هیواد ته نشي ستنېدلی؟ سپوږمۍ جانې، زما پوښتنه دې واورېدله؟ نه، ډېر اوبخیاوازم. پوښتنه مې دا وه چې تاسو له افغان کډوالو سره کار کوئ، ولې هغوی نشي ستنېدلی بېرته خپل هېواد ته؟ هغوی تاسو ته څه وایي؟ زیاتره افغان کډوال وایي چې کله خپل ټوله زندگی په افغانستان کې خرڅ کړي دي، یو ښه زندگی په هیله دي خوراغلي، او دغه سختي د لارې تیری کړي دي، نو بیا داسې هیڅ امکانات نشته چې دوی بیرته لاړ شي، ځکه هغه سرمایه چې څنګه ورور ویلې دوی افغانستان کې خپل ټوله زندگی ختمه کړي ده، او ختمه کړي هم دي لپاره چې دلته بهتره زندگی وګوري، مکتب، تحصیلات او کار، او نن بیرته تک لپاره څه امید شته وطن ته. ډېره مننه یم د ښه ژوند په هیله اروپا ته راغلي. پسرلی صاحب، تاسو چې خلکو سره خبرې کړې دي، تاسو ته خلک څه وایي چې ولې نشي تلای؟ دوه ډوله افغانان دي چې کډوال دي، او دوی موږ په دوه ډلو باندې ویشل شو. یو هغه چې پاکستان، ایران او نورو ګاونډیو هیوادونو کې اوسېږي، او یو هم هغه چې اروپا، استرالیا او نورې نړۍ ته تللي دي. پاکستان او ایران کې له تیرو 30 کلونو ځینې افغانان اوسېږي، ډېر یې هلته زیږېدلي هم دي. دوی په افغانستان کې د کور، مځکې نشتوالی، د ښوونې او روزنې او درملنې چارې، او طبعا امنیت هغه برخې بولي چې ګواکې د دوی د ستنېدا مخه یې نیولې ده. لویدیځ اروپا ته راغلي پخواني کډوال د دې ځای طبیعت لري، او نوی راغلي عموما د خراب اقتصاد او امنیت خبره کوي. خو لویدیځوال وایي خراب اقتصاد د سیاسي پناه لپاره دلیل نه دی، او که د افغانستان په ځینو سیمو کې امنیت ښه نه وي نو یا ښه وي، نو افغانان دې هغو سیمو ته ورشي چې هلته امنیت ښه دی. نو سنه زه به له پیغامونو سره وروسته نور هم راستون شم، بیا راستون شم. نو اوس تاسو یو ټلیفونونه ډېره مننه. خو آیا له امنیت پرته نور دلایل هم شته چې خلک وطن ته له ستنېدو منع کوي؟ پاکستان کې به پرې ښایسته ګل احمدزی واورو. احمدزی صاحب، تاسو څو کاله کېږي چې پاکستان کې اوسېږئ، او ولې بېرته افغانستان ته نه ځئ؟ موږ خو د ډېر وخت نه دلته اوسېږو، ډېر پخوانه مخکې کېم چې اوس د پنجاب کې 10 کاله کېږي. ښه، او ولې افغانستان ته نه ځئ بېرته؟ یا ولې ناستې تللی تر اوسه؟ افغانستان په خو ځکه نه ځو چې افغانستان کې خو یو امن نشته، بلکې د بیکاري ده کې. لامن نه پراته، لامن نه پراته نور څه دي چې تاسو وتلو ته یا لتلو مو منع کوي؟ امن نه پراته کار نه څه، بیکاري ده کې، خلک ټول بار روان دي کې، دلته خو کارونه خلکو ته پیدا کېږي، بیکاري جوړ ده، ډېر وخت مته پاتې کېږي، او هلته خو کار نه څه، ټول خلک بیکاره ناست دي. نو تاسو پاکستان کې کار لرئ اوس چې اوسېږئ، یا د څونه وخت چې پکې اوسېدلی سې کار مو سمو؟ ښه، کور مو ودان، ژوندی اوسې احمدزی صاحب. لکه د خبرونې په سر کې چې مو یادونه وکړه، په یونان کې زرګونه کډوال شته چې ګڼې افغانان هم دي. له هغو به واورو چې ولې خپل وطن ته نشي ستنېدلی. افغانستان کې اقتصاد نشته، کار نشته، هر څوک د ټول خلک مجبورۍ نه راځي، او چې مجبور نه وي هیڅ نه راځي. مهم کار اقتصاد نه ده، مهم امنیت ده، چې موږ خپل امنیت نه لرو. موږ خو چاره به نه لرو، مجبور یو اوس دغه ځای راغلي، هلته هم جنګ، هلته هم ورځ باد و، طالبان در راځي، نه بیرون تلی سو، نه کار پرېږدو، نه ښار ته تلی سو. ښار ته دوه ورځې تللی، درېیمه ورځ ولته جاسوس یې، زه د طالبانو جاسوس یې. مننه له پیغامونو. ډیری له امنیت سره ټکوي. مل پسلی ته به ورشو چې ټولنیزې رسنۍ څارلې دي، وګورو چې هلته خلک څه وایي. ډیر زیات پیغامونه راغلي دي، او که شروع له دې وکړم چې مریم صالحی د لیکي، موږ قناعت نه لرو، زموږ کډوال هم قانع نه دي.
شرافت انگار بلې کې چې اروپا کې میشت افغانان دی پات شي خود پاکستان او ایران ولدي راستنه شي د پیسو لپاره څوک پردي وطن کې نه پات کیږي شیرشاه سعید بلې کې چې څوک چې تللی هغه تر 500,000 ډالرو پوري ورکړي دي که دغه پیسې افغانستان کې لګولې وای کار به جوړ وای نو سنا د اوس لپاره هم دومره نو ډېره مننه کورمودان نظرونه خو مو اوریدون لیدونکو واوریدل چې را لګلی وو دوستان او استادو نظرونه هم ولیدل نو یو ځای چې تیر کال راهیسې ډېری کډوال ور روان دي جرمني دی دغلته چارواکي وایي شاوخوا 1,000,000 کسان ورغلي دي ډېری افغانان هم پکې شته نو راځئ پوښتنه به هم همدغلته له یو افغانه وکړو چې دا څو کاله پکې دېره دی اکبر خان اکبر خان صاحب ولې افغانان بیرته هیواد ته نشي تللی سلامونه سره جن تاسو او ټول دوستان ته اصلا درې مهم عوامل دي بیکاری د دولت او نړیوال ټولنې نه همغږي او په دولت کې ستونزې ګوره د افغانستان تقریبا ټول لری پرتې سیمې نه امن دي دا سټکل کې چې یو ویش ولایتونه او لا زیات مستقیما د تهدید لاندې دي خو بریتانیا ته ورته هیوادونه وایي چې په افغانستان کې د سیمې شته چې هغه امن دي هغه ته دی ویل شي خلک د دې په ځای چې اروپا ته راځي ګوره وس کدا خلک لاړ شي کابل ته اوس کابل کې تقریبا هغه د اوس فعلن کابل کې 5,000,000 وګړي لته میشتي اې د امکان لري چې نور خلک مل ورشي او دا ټول یو ځای اډجست شي د هیڅ امکان نه لري ها ډېر مننه ژوندۍ اوسې نو ورزو ایتالیا ته هم لغمنه سبرا سره دی کامران لغمنه د ټلیفون په کار خاغه به هم واورو چې د څو موده کې په ایتالیا کې اوسې کې او دلایل څه دی اولی نشیت لا بیرته هیواته نو لغمنه سب مهرباني سلامونه اونې کې هله احترام تاسو رادیو تلویزیون د دې ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه ولې هله وړاندې کوم بلغه وازنه مشکل په افغانستان کې د امنیت ده خا چې حالت منګه په دې خاطر حالت نه شو دلای چې حالت امنیت نشته د پیو ولایت کې هم امنیت نشته هر ورځ چې منګه د تلویزیون ګورو نو کله پکې ځانمرګ بریټ سوې کله پکې نور مشکلات پیدا شي حتی تر دې چې پرونی او خبر ما کته په تلویزیون باندې چې به آر بنزې دغه توجودونه سوی ونه چې خپل په کابل کې دغه شی امنیت نه او د خلکو سره ته خطرې نسو کوله چې موږ افغانستان نو خو د خلکو دلیل ځینې خلک به دا وایي چې الته د 10 میلیونه نور چې وزيږي هغه څنګه گزاره کوي خو هغه هم پام دغه لاټه کې دی پام دغه راو کې دی چې افغانستان نه درګرد او تاګور چې همدا د نږدې وخت کې د تون او افغانان راوتی دی ورازي درګرد او ورځ د دوی د کډوالۍ تعداد زیاتیږي چې نور ملکونو ته مخه کوي ها کور مودان ژوندۍ اوس تقریبا 10 میلیونه باید وایم نو دا خبری خبرونه محمدل ته پای ترسي کې خو هم دا بحث به د بی بی سی پښتو مخمنۍ راډیو خبرونه کې روان وي چې کولای شي برخه پکې واخلي د افغانستان په ونی مو پیلي کې خو کوم دغه خبرونه پوره نه ویلې او یا غواړي بیا وګورئ نو څلوروشت ساعتونو لپاره پر وپاڼه باندې شته بی بی سی پښتو ټکی کومه پاتوا نو هلته ډېر مطالب پکې موندلای شي خپل د خوخي مطالب البته نو دا خبرونه محمدومره وتر سبا خامخ مشپاګو جو خبرونه د اوریدونکو په زینو انزورونو پای ته رسو